امنیتی مسولین وایي چې په تخار کې د افغان امنیتی ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړو کې 25 تنه وسلوالو طالبانو ته مرګ ژوبله اوښتي. امنیتی ځواکونو له تیرو څو ورځو راهیسې د تخار په خواجه غار، خواجه بهاودین، ینګي کلا او دشت کلا ولسوالیو کې عملیات پیل کړي دي. د شلمې پامیر فرقې قومندان حیات الله اکتاش وایي چې په دغو عملیاتو کې تر اوسه 10 وسلوال طالبان وژل شوي او 15 نور ټپیان شوي دي. نوموړي زیاته کړه چې په دغو عملیاتو کې تر اوسه امنیتي ځواکونو ته مرګ ژوبله نه ده اوښتي او عملیات دوام لري. عملیات طوفان 24 در مقطعات ولایت تخار در ولسوالی های ماورای کوکچه دیروز آغاز گردیده. در روز اول عملیات ما الحمدلله با توسط عملیات های قاطع خود دستاورت های خوبی را داشتیم. در حدود 2 نفر دشمن دیروز کشته و 15 نفر زخمی گردیده. نیروهای محارب و شامل عملیات ها به صورت بسیار موافقانه وظایف خود را پیش میبرند. اکتاش وایي په دې عملیاتو کې ورسره هوایي ځواکونه هم ملتیا لري او هغه سیمې چې د وسلوالو طالبانو له شتون څخه پاکیږي پکې به سیمه ییز ځواکونه ځای پر ځای کړي. بعد از تصفیه و تلاشي و پاکسازي مخالفین از مناطق ذکر شده رول اساسی را عمیق قوتها در اونجا بازی خواهد کرد و در ضمن از او پلیس محلی و خیزش های مردمی نیز با این قوت ها یک جای از مناطق خود، از قریجات خود و از محلات خود دفاع خواهد کرد. بل لور ته طالبان هم د عملیات تاییدوي. د دې ډلې ویان ذبیح الله مجاهد وایي چې پرون ناوخته په خواجه غار ولسوالۍ کې طالبانو د حکومتي ځواکونو پر عملیاتي کتار برید کړی او یو ټانګ یې پر مین الوزولی دی. دوی وویل چې په دې پیښه کې 10 حکومتي سرتیري وژل شوي او 6 نور ټپیان شوي دي.